ستا به لسمه یارانه وي زما اوله یارانه ده زړه مې چوینه او پروسه کال دی وده نه کړم په سګنو شلو د ګډ شم راځم زما د هرې سختۍ یاره د زندګۍ چارې مې ګډې وډې دي واه بیڅې واه او ته پکې نه یې کلی ړنګ شه ته پکې نه یې کلی ړنګ شه صبر مې مل شه کني مرمه زخر خورم او ما ویل زه به ورته ژاړم جانان له کوره سترګې سرې راوړې دي نو او حسن زوال لري ګلابه په ګړګوتي سڼو دې مه وهه لاسونه یا قربان د ځوانۍ ژوند ما تېرېږه ما ته یو ښکلي د یارۍ ویلې دي واه او پویشیدلی ګلای سوړ شي پویشیدلی ګلای سوړ شي د هر چا وړاندې سترګې ښکته ګرځومه ملامت یار په مخه راغی په خپلو بدو شرمېده ټیټ یې کاته نو او ملامت ما مکړې خاونده ملامت یار ښه دی چې ټیټې سترګې ځینه او چې ته به څنګه لالیا هره شیبه دې تصویرونه ښکلوم ملامت ما مکړې خاونده ملامت یار ښه دی چې ځمکه ګروینه او د لالي کور راته دوزخ شو په ما یې بله بنه وکړه غرقه شوم ارمان به هله زما وکړي چې تش آواز مې درته پاتې شي او وړکیه د زړه تکیا دې وشه د مور تکیا په بل سړي وشوه مینه او د سرې ډولۍ په ارمان مړه شي نصیب دې مشه په نکریزو سره لاسونه قدرمن اوریدونکو السلام علیکم په دې هیله چې تاسې ټول درنه او معزز اوریدونکي به روغ جوړ یاست د خوشحالۍ سوکالۍ او ارامۍ کلي به مو په تن وي دا د ګرمۍ ګرمې شپې ورځې به په تاسې باندې ښې تېرېږي قدرمنو دا د له یوې اونۍ ځنډ وروسته ستاسو خپرونه یا قربان په ژوندۍ بڼه پیل شوه د خپرونې وړاندې کوونکي زه ساجاد شاه عصمت پاچا عبید زادران قدرت الله حقیقت یو او په تخنیک کې را سره نقیب الله ایوبي دی کمره کې را سره آفتاب صاحب او همت صاحب ملګرتیا کوي زموږ هیله دا ده چې دا خپرونه تاسې درنو اورېدونکو تر اخره را سره واورئ هم را سره پر فیسبوک پاڼه باندې تر اخره را سره تعقیب کړئ هغه ملګري چې خپرونه له نورو ملګرو سره شریکه کړي شیر یې کړي د هغوی لپاره به ځانګړي ټپې هم ډلای کوو د خیره او بله خبره دا ده چې خپرونه کې تاسې هم راشئ په خپلو کمنټونو باندې او په نوو ټپو باندې زموږ خپرونې ته الله ښکلا ور وبښئ د اړیکو شمېرې به هم درته وښایو 0 294 440 0 کولی شئ راشئ او خپرونه کې را سره ګډون وکړئ او لا ډېره ښکلا ورکړئ پاچا صاحب ښه راغلاست مننه خیر اوسې زم په خپل وار سره تاسو ټولو ملګرو ته او څوک چې موږ ګوري اوري دوی ټولو ته درانه سلامونه وړاندې کوم خدای دې وکړي ټول به ښه وي جوړ به وي ډېره مننه زم په خپل نوبت سره تاسو ته درنو لیدونکو ته اورېدونکو ته ډېر سلامونه او مینه په دې هیله چې دا پروګرام زموږ سره تر پایه واوري او تعقیب یې کړي بس عبید صاحب تا پاچا صاحب مدیر صاحب ټولو ته ایوبي صاحب ټولو اورېدونکو ته ګڼ سلامونه په دې هیله چې روغ جوړ به یاست تر دې دمه به په ښه او روغ صحت کې یاست مننه بس نو اوریدونکو موږ ته کمنټونه پر فیسبوک پاڼه باندې هم پرېښي دي یو څو کمنټونه به ورته ولولو بیا به اوریدونکي هم اخلو خپلې ټپې به هم وایو
لومړی کمنټ چې وایم سید رحمانو له دوبۍ نه ساجد الله ایوبي سلامونه نیکې هیلې رالیږلي د احسان الله احسان هم موږ ته وایي چې سعودي عرب کې خپرونه اورم پاچا صاحب ته ځانګړی سلام کوه دا دی سلام ورته ورسېده رحمت الله غمزپلی هم سلام کوي عبدالله افغان منګل هم سلامونه له ابوزوبۍ نه راکړي دي تاور محمد هم سلامونه کوي سعود خان لیکلی دي چې خپرونه مو چیرته اورېدله خو لاړو کمنټ پکې خان تراب هم سلامونه کوي احمدي خاروټی کمنټ کړی دی معصوم لاله وای اسمت پاچا سلامونه مې قبول کړه د وزیرستان څخه علیکم سلام نبی جان تنها هم سلامونه کوي تکل زدران لیکلي په عربي مې سلام وایه چې مسافر جانان ته ورکړه رخصتونه سلامونه خنزله تکل یمه ډیره مننه عدمت الله عبید لیکلي سلامونه عدمت الله عبید یم د ګربزو شهید کلي څخه خپرونه ما اورم زیات خوند ترې اخلم دغه د تاسو ټولو ته ډالۍ وي چې مور یې ترخه شوله پخه کړه شپه د باران د جانان منکره راځینه عثمان شینواری کمنټ راکوي زموږ ګل ملګری مسافر ملګری ساجد صاحب پاچا صاحب حقیقت صاحب عابد صاحب ټولو ته سلامونه علیکم سلام ډیره زیاته مننه عثمان جانه بس دا دی زموږ هم زړه کې ویله خیره راغلی کمنټ مو دې ولیده صابرالله اشنا هم سلامونه کوي وایي چې دوبۍ کې خپرونه ګورم عمران ولی افغان هم سلامونه راکړي دي ظاهر خان میاخیل هم سلامونه کوي عثمان لمروال لیکلي خپرونه مو سعودي ریاض کې ګورم او خوند ترې اخلم دین محمد دلسوز لیکلي دي چې کراچۍ څخه یم ایران څخه حکیم خان سلامونه راکړي دي علیکم سلام یا قربان عابد صاحب په حافظه به ظلم تیر کړم تا به تر هیر کړم زه به بیا پخوانی شم ډېر زبردست او ژوندونه بار یې د سکروټو په کاغذي اوږو دې وړم ایرې دې کړم حقیقت صاحب مالا د ویرې تعویز وکه مالا د ویرې تعویز وکه د لیونۍ پیریان مې خوب ته نه پرېږدي او عابد صاحب نجونې واده ته خوشحالیږي سبا به خوري د غم ډوډۍ څلور ډانګونه او په زړه مې شنې پلی ولاړې د یار واده کې لکه ډمه ګډېدم او که بېننګي دې کړې نه وای اوس به دا ستا په کور کې ګرده تاوېدم ډېر ښه ډېر ښه او د بېوسۍ زوره اوبه شي لالای ممري زه په کنډه ویلوړه یم ډېر علي ډېر علي او په مېلمنو د ډزې وشه تر نیمې شپې پورې یوازې ناسته یم د بېوسۍ زور مې لیدلی د بېکسۍ له زوره نن خبره شومه عابد صاحب بریتونه تاو کړه خوله مې واخله په ناتاو کړي بریتو خوله نه درکوم او زړګیه ښه ګټه دې وکړه لالای دې بل تهمت دا ستا په غاړه شم چې چیرې سې واک مې درکړی د تورو خورو واک مې زړه نه درکوي نه او خبرې ګډې وډې اورم حرامزاده ریباره بیا بدلېږي او وړوکی ورور په جړا کوي چې شینخالۍ خورې په بام راوخیږي نه او په کور زړه پیغله واکداره د صندوقونو کلي پنډې په کور زړه پیغله واکداره د صندوقونو کلي پنډ په وګوړینه ډېر زبردست په کور دې متر واوره وشه لږه ګرمي وتا له غېږې بېله او هغه دې یاد دي که دې هېر دي چې سپینې واورې ورېدې د رووتمه او ما ته به بل لالی خدای راکړي نه به دې یاد کړم نه به مخ در واړم او خدایه دا پورې غر سوری کړې چې راښکاره شي د ابۍ دادا کورونه ته به نازونه او ناخرې کړې ما به رښتیا په خدای سپارلی ویم او عابد صاحب لالی دې یو ځلي خوله راکړي که 12 کاله بیا ډوډۍ نه راکوي
او جانان مې وږی رانه تللی چې دسترخوان لره ورځم ژړا راځي او خلق د ګل غوټۍ ته شپې کړي تا له سمسوره باغه واخیستل لاسونه خلق په شور باندې ویښیږي ما د جانان خاموشي خوب ته نه پرېږدي اوس به مسافرو ته هم لږ او مسافرو ته سټرینګ ورته وو د پښتنې پیغلې جانان یم مسافرۍ کې په ډاډه ژوند تېرومه نوابه ستا نوکران ډېر دي د تور اوربل نوکر را پرېږده چې راځي نه چې مسافر جانان خبرېږي ما له به یې زنه په ململ تړلې وینه او په ما شکمن جانان ته وایي که بل مې خوښ وي زه به سره کافره یم عابد صاحب په سر یریږي راتلی نه شي په خوله کمرې نړوې چې در به شم چې ویړ کې ټپې په یا قربان کړي جلکۍ په سرې ګوتې دریاوې ته وهي نه منیر رحمان رحماني دا ټکوه راته کمنټ کړی و او ما ته د خپل لالی را پرېږدي بېلتون د ځان له پامه نه را بدوي نه ډېر زبردست او د بېلتانه احسان را باندې ما د جانان په قدر ورو ورو پوهوي نه او بېلتونه خپل ادرس دې راکه د زور دې نه یم ننواتې به درځم او یوه پښتو له لهجه دو که نه فلکلوریک لنډۍ ده درګي په لار طرف ړنګېږي درګای په لار طرف ړنګېږي په بار طرف یې سرندې ویي ډیلي نه او نن مې د ورور د اوبو وار دی په اوږو زلفې زنګوم په پلو ځم درمان یاسي رالیدلي او دولت به خپله مور ته راوړې د بېلتانه په اور د زه سوځم مینه او وړوکی ورور یې د لاسه که چې درته وایي د نیازمینې خور خالونه ډېر ښه او په ډک محفل کې غاړه راکړه چې د رواج زولانې دړې وړې شي او زړه مې راکټ خوړلی نه شو د یار یوې خبرې دړې وړې که نه او خدایه وړه ووړ کې راستر کې چې د تربور سره مې سم شي جوابونه او زما په ټول ټبر کې خوښ یې که د زړه غوښې رانه غواړې ده به یې کړم راځه چې کلي ته نږدې شو بېلتونه زه دې په صحرا موندلی تا ډېره بهترینه او د بدیدارې کورنۍ یم نن مې د سور سبا به تور ټکری که زما او دومره د چا کیسه کې نه یم چې ګاډې واډې چارې کم زور یې لرم او د نیمو شپو مجلس ته ورک شه د موره یو یې څوک دې مړ نه کړې مینه دومره خو هم پسې ولاړه چې په کنډو پانا کېدو وژړېدم فکر کومه مهرباني د یوه لنډۍ دې ووایم د څنګه لرې رانه مزه زلزلې کېږي رانه مړ به شې مینه اورېدونکی را سره شته زه به خبرې ورسره وکړم چې دا څوک دی بلې وایي چې مور دې راولېږه جانانه ډېرې جالبې وایي مور دې راولېږه جانانه کني ټکرای په سوروم کور ته درځمه ډېر ښه سلام او مینه ساجد شاه تاسو ته څنګه ټولو یارانو ته بیا چې غوږ دی یا قربان ته ټولو ته سلام او مینه شپه په خیر ډېره زیاته مننه سلامونه ته دی علیکم سلام ګلابه ځان راوپېژنه موږ خو دې له غږ سره ډېر زیات اشنا یو مننه قربان مشم علي کې ته راغلی کمل جان وفا یم ما د هیلو جمعې کلي څخه وفا صاحب ما خو پېژندی ما وی چې دغه پر فیسبوک پاڼه باندې هم زموږ خپرونه لیدونکي ګوري ما ویل ته دې کسانو پېژني د خیره بالکل کله کله فیسبوک پاڼه باندې هم ګوري او که نه ولا اوس خو لاسرسی نه لرم خو بیا یې ګورم تاسو بس نو درې ټپې را سره شریکې کړی قربان کې درې ټپې درنه اورو قربان ولې نه چې سختې خیرې مې درته کړي سختې خیرې مې درته کړي که پنځه ورځې ژوند لرې
څلور بوشینه اوه ډېر ښه قربان او دغه لنډۍ د رحمان الله ری خان محمد ندی ته تلری طلا جز د پخر کې واورې چې تورو باڼو کې به د یوسم تورو باڼو کې به د یوسم لکه بازان چې په پنجرو کې مرغان وړینه اوه ډېر علي زما تیره نصیب ته ګوره زما تیره نصیب ته ګوره پرون مې زړه ورکړو نن کډې باروینه او ما د واده جوړه اغوستې ته راته اوس کوې د مینې اظهارونه ډېر علي ډېر زبردست وفا صاحب بس لنډۍ ډېرې دي خو بس اورېدونکو ځای مې نه وي کور دې ودان ډېره مننه همیشه دپاره ډېرې ښکلې ټپې او لنډۍ له موږ سره شریکوئ ذکر جان ارمان لیکلي سلامونه ذکر جان ارمان له مندوزیو څخه ستاسې خپرونه اورمه بس نو وایي ستا د یوې ورځې یاري وه زه به ژړا درپسې ټول عمر کومه او ما په ژړا د زړه درد سپک کړ ته چې مین شوې نو تا ځان وشرمونه بس دا دوه ټپې دي ذکر جان ارمان ته ډالۍ ذکر جان ارمان ته به زم یوه ډالۍ مهرباني وایي ستا په یارۍ کې کمای نشته زه د حالاتو مجبورۍ اخیستې یم او دلته مالیار قریشي تاسو ټولو ته دغه یوه لنډۍ ډالۍ کړي ستا به لونګ په سینه زوړ شي ستا به لونګ په سینه زوړ شي په بنګو روږد لالی د بل وطن ته ځي آریان خان لیکلی دی چې خپرونه ښه کمنټ یې کړی نه پوهېږم خو خیر زموږ د خپرونې اړوند نه دی ګلابه که خپرونه نشي لیدلی ترې تېر شه شهین افغان موږ ته ګل رالیږلی ډېره مننه امان میرزا هم سلامونه راکړي دي سودي کې خپرونه ګوري ساګر افریدي هم موږ ته سلام راکړی ډېره زیاته مننه ابراهیم قربان هم لیکلي که ناچاري نه وی لاليه زه به د ستا په څنګ کې ژڼې زړېدم سبحان وزیر هم لیکلي ډېره ښکلې خپرونه مو جوړه کړې قربان دي شم وروره ایم ډي کوثر الفت هم سلامونه راکوي شو خلک لیکلي چې سلامونه مقصود وفا یم له امریکا ویرجینیا څخه خدای جلکۍ ته کمنټ پکې لاړ او عابد کوټوال هم سلامونه راکړي دي که چې لیکلي دي خیر دا هم زموږ د خپرونې اړوند کمنټ نه دی عثمان شینواري بیتونه رالیږلي دي ټپه راولږئ ټپه درته یا قربان چې سپرلیا چا لپاره راغلی وطن کې ښکلې وړکي بل وطن کې دي بل وطن کې وطن ښکلې وړکي بل وطن کې د کال 4 فصلونه تیر شو نصیب مې نشو ستا د سترګو دیدنونه او زما په تشه خندا مستا که خوله مې درکړه لیونی به شم ځان د ملنګ که په ما راشه د ملنګانو لارې چا نیولې دي نه او د برېت څوکې دې راتاو کړه کمسوله غوټې ورکوم چې دواړه زونه ډېر نوې ټپه او خدای دې زما که غونډې منډې چې ګرګې مټې دې د سر لاندې کوم او قدرت دې شته مکان دې نشته چې په دربار کې دې په زوره وژاړم او په بل وطن میں پیرزو نه یې په بل وطن میں پیرزو نه یې که د پاچا په شان لښکر در پسې دغه یوه لنډۍ دې ټولو ته ډالۍ وي زموږ دا څومره اورېدونکي د فیسبوک کتونکي چې دي زړه مې په ښکلو آبادېږي دا ښایسته خلک د ډېر په دنیا وینه او د زورورو به څه زور وي د جانان خپله نامردي ده نه راځي نه او د زورورو زور اوبه شه نن مې لالی په کوڅه غلی تېرېده نه او د حسن حد په تا تمام دی د بېوسۍ کیسې په ما تمامې دي
او قسم په خدای باور پې وکه چې ودې نه وینم نری ته به مې شینم. او راځه راځه شیرینه یاره انګړ خالی دی زه یوازې ناسته یم. او بکس د خدای که په اوږو کړې پاس په زیارت به قسم خورې چې بیا راځم. او چې کله ځې کله ودرېږې تر دې ختلې زړه دې جار شمه میانه. او چې چېرته ځې حال راته وایه چې د زړه کډه درنه مخکې وړم. او چې چېرته ځې واک مې تو دی د تورو خورو واک مې زړه نه درکوي. او څه خالي میدان کې پرېښو سپو بېننګو مو تړلې و شرطونه. او رښتیا دغه امیدالله وصال زموږ ویډیو شیر کړی دی یوه لنډی ضروري ده چې ورته ډالۍ شي. بالکل ورته ډالۍ که راولاړېږه غاړه راکه راولاړېږه غاړه راکه زړه مې په تا پسې رنځور دی روغ بشینه. احمد ریحان هم سلامونه راکړي دي بیت دې رالېږلی دی وایي د ډاډوالو نه خپرونه ګورم. بریالی صمیم لیکي چې سلامونه درکومه صمیم یم د کاناډا د اتوا ده که اتوا دی نه پوهېږم دا به کوم څه ډول ویلی کېږي. وایي په هغه ښار کې یم د سیند په غاړه ناست یم او ستاسو په زړه پورې خپرونه ګورم. دا به ډېر خوند کوي. د سیند په غاړه مزه د موره یو یې ورخطا به شم. او اوښکې مې سیند غوندې بهیږي بیا به د سیند د غاړې نه کوم سیلونه. او بیارانې به پاتې نشم قسم په خدای که بیا دې مخ ته وګورم. چارګل د سرو پیزوان د سپینو زرګره ټوله د یارۍ ته جوړه کړم. اورېدونکی په لاین کې دی. اورېدونکی شته. هلو سلام علیکم. وعلیکم سلام بچا صاحب سلامونه تاسو ته د ټولو مینوالو ته سلام وکړئ. علیکم سلامونه ډېر زیاته مننه یا قربان خپرونه ده په خیر راغلې څوک او له کومه ځایه څخه. ډېره زیاته مننه پاچا صاحب د قربان ځانګړی مینوال عبدالرزاق الماس لاورزی. په خیر راغلې ډېر په خیر راغلې الماس صاحب. نو یا قربان خپرونه ده مسلسل 3 لنډۍ در څخه اورو. ډېره زیاته مننه د لومړی ټپه به تاسو ته ډالۍ وي چې زیارت ته ټول نجونې راغلې زیارت ته ټول نجونې راغلې نور زمانه وړمینه. هاي او د وخترای پښتنه مکړه د وخترای پښتنه مکړه لکه وستل مرغایل وګم په منډونه. هاي او لالای چې مان ځان ران غاړي زما د زړه تاوان دې راکړي بیا دې زینا. بچا صاحب دا ورسته لنډۍ تاسو ته د رزاق سیدي ته په ټوله کې ساز زلمی ته ډرای چې روانۍ کې لاس ته راکا چې په نکۍ کې مخ راواړوه مینه. هاي ډېر خوند دی وکړ الماس صاحب کور ودان ډېره زیاته مننه. مدیر صاحب هغه یو کس لیکلي و کمیان دې پکې تېر کړ وایي مسافر یم یوه لنډۍ راته ډالۍ کوي. نو مهرباني پاچا صاحب ده غوښتنه کړې ورته ډالۍ مسافري د ډېره وکړه رنګ مې د هیر دی په نامه دې یادوم او مسافر تلې در جګه نه شوم ګیله ونه کړې زه سلګونې ولی وم. یا قربان. عابد صاحب ستا په راتلو به څه ونه شي ما به په کور کې ورونه انډې کړي. تا په راتلو به څه ونه شي په ما به کېږدې د عمرونو احسانونه. او اسره مې تشه لویه خدایه د لل مې ګل یم په باران ګذران کومه. بارانه لس ورځې وارېږه نه مې غنم شته نه د یار دیدن ته ځمه. او ستا د په خپل حسن قسم وي چې بل د یار وي ما ته مه خانده مینه.
او راشه زما د پلار نوکر شه تور لونګین به په چلم کې درته ږدمه او مینه د زړه په رازا کېږي اوربل خو نه دی چې په زور یې واړوم که د شیدو لختي ور تیر کړې خزان وهلی باغ به نه نسي ګلونه او زما د زړه زما د رزق الله شته دی ګټلی مال به په جانان تله کوم او له هندوستانه مې راستون کړې د ګورستانه به دې څوک راستنه وینه رحمان خوسي له سعودي عرب نه دغه کمنټ موږ ته پرېښی په ما به کړی مړه پرېږدې تا به دا خړ سترګې بیا نیولې وینه او په ما به کړی قسم مات کړی بیا به دې دا سترګې بدلې وي میان او خال مې د کونډې په مخ ولید خال مې د کونډې په مخ ولید نجونې دې خواره شي چې ډېر نږدې خالونه عادت صاحب مور یې په کلي شملې غواړي نورې چارګل نتکې په پوزه ګرځوي او خدای به دې راولې جانانه د چای پیاله کې مې اکثر ډکې راځي نه او زوی یې 5 ځایه مین دی پلار یې د ډنډ غاړې ته ګوړه خرڅوي او ما په کرکڼو کې شریک کړه زیړې به زه خورم سرې به تا ته درکوم خدایه ګورګورې تورې مه کړې جنکۍ سرې شونډې وروړي تورې راوړي نه خدای ته مې سلام دی خیر که مې برخې له ازله خوارې دي نه په چا مې سترګې نه خوږېږي بلا دې واخلم په رښتیا نیمګړی یم او چې پرون نن وای نن پرون وای ما ته ارمان د پرونۍ ورځې راځي او پوزه د کرخه د ډیورنده سره اننګي د لر او بر پښتانه دینه او مدام به زه در سره نه یم چې هر ماښام د زنګېدلی کور ته وړم یاري د خوار پټي غله ده کله چارک شي کله وکړي خروارونه او چې ورونه مري خویندې دې مړې شي بې وروره خور به ناس په چا باندې کوي بې وروره خور په کلي راغله اواز یې وکړ چې د چا کره به ځمه د کبرجنو خلکو زور دی زما لیمو کیوخ کې ډنډ ولاړې دي اوس که راځې وختونه تیر دي زما د مخ خالونه اوښکو وړي دي نه او یو ځلې بیا په دې لار راشه پر پخوانو پلونو دې پرېوتل ګردونه او زه چې یاغې غږېږم یار مې خنخل دی ما د سرو په تل تلینه او ته په خیبر جګې نارې که زه له کابله بدرګه در سره ځمه یا قربان او سترګې دې نه راته غږېږي تر غرې ونیولې غږ دې ګډه وډه شم ډېر ښه ملنګي زادران یوه ډېره بهترینه ټپه له سعودي عرب نه موږ ته لیکلې وایي چې یار مې بېننګه سړی نه دی نه دی چې مې د سختې نه خبر شي را بشي نه او د چا د بخت ډیوه چې مړوي که بل مشال په لاس کې وړي ټکرې خوري نه او له غریبۍ مې ګیله وشي ګنې د څنګ ملګري چا پرې ایښي دي نه او د څنګ ملګري دې ژوندي وي زما د زړه ستنې په دوی ولاړې دي عابد صاحب یو اورېدونکی راواخله نوبت شریف دی زما نوبت دی سلام علیکم وروره څنګه یې جوړې تکړه یې
وعلیکم السلام ایدی سوی گلای بوالی نواریگی سکنای وړي کړکۍ باندې ناست دي زه سلام تاسو ته همکارانو ته ډیره ډیره مننه. مونږ هم درته ډیر ډیر سلامونه کوو. نوم دې راته واخله، کوم ځای نه یې؟ اکبر الله رازیار یم د غلنګ مزارای کلینا. رازیار صاحب ډیر ښه راغلی، خوشحاله یو چې موږ سره د دې ګډون وکړو. مهرباني وکړه لنډۍ راته ووایه وروره. او ګلزن بوالی ګلزن مینا د ولې ژاړې ګلزن مینا د ولې ژاړې زموږ راهسې مېلمانه راغلي دینه دا د ګرمال ته ډالۍ لکه چې غام په بایه غوړې لکه چې غام په بایه غوړې چې ارتاني سې د اوږدې لارې سرونه وایي مورې چینه دې ورکولم مورې چینه دې ورکولم اوس مې د چم ملاته مو بیایم آیانه. ډېره مننه. ډیره مننه ورور. په مخه دې رفیع الله باریال راته لیکلي زموږ ویډیو هم شیر کړې وای پاچا صاحب ساجاد شاه یوه یوه ټپه راته ډالۍ کړې مسافر یم تر څو چې زه بېغمه نه یم نصیب د ماشه په بېغمه زړه خوبونه او که جانان سل ودونه وکړي د کوټې منځ کې ستنه زه ویلوړه یم. ډېر ښه دا دې ورته ډالۍ وي ځکه ویډیو یې شیر کړې ده. عابد صاحب زړګیه څه در باندې وکړم نه دی بلا خوري نه دی پیغلې قبلوي نه دا هم ډېره ښکلې ټپه باران وریږي انګړ خټې ستا بېګاني پلون ستا بېګاني پلونه ابۍ لیدلي تا لکه د حقیقت صاحب ټپه وانه اورېده ته بیا ووایه ځینې ټپې په بار بار ویلو اورېدلو باندې نه زه داسې لنډۍ دوه ځلې نه وایم ډېره زبردست. زړګیه څه در باندې وکړم نه دی بلا خوري نه دی پیغلې قبلوي نه. دا نو د بېوسۍ هغه وروستی حد ماته ګوره ما هم داسې وویله نو دا داسې وایي چې ما لږ دغه د ټپو برخې نه راووځو او د پروګرام په دې شیبو کې د عابد صاحب څخه یو په زړه پورې ترنم واورو. زما په زړه چې هغه خبره تا کړې ټپې به عابد صاحب درنه واورو که بس څه آماده وي او مدیر صاحب هم در سره بدرګه کې او که نه زما خو غږ داسې چندانې غږ نه دی او حقیقت صاحب په دې وروستیو کې بیا اورېدونکو ته د مسافرو ته به یو ترنم او همدغسې کوو دا بلکل دا پکې دی دا جریمه شو که نه. کمپوز نوی کمپوز جوړ شو دا اوس جوړ شو پاچا صاحب وایي دا نوی جوړ شو دا به نو بیا خپرونې مونږ کمپوزر هم لرو داسې نه ده. ماله د ډنډ نه خټه راوړې ماله د ډنډ نه خټه راوړې د اوسنۍ زمانې یاد ترې جوړومه د اوسنۍ ډېر ښه عابد صاحب وړوکی ورورې او په ژړا کوي وړوکی ورورې په ژړا کوي چې شین خالی خورې په بام راوخیږي نه چې شین خالی ته په خیبر جګې نارې کړه ته په خیبر جګې نارې کړه زه له کابله بدرګه در سره ځمه زه د کابله پېزوان په کورما او کې جوړیږي پېزوان په کورما کې جوړیږي د پېښور زرګر ماتې شلاسونه د پېښور څنګه ډېر ښه والا ما وې که سره کې پسې واخلې ډېر خوند به وکړي عابد صاحب. د منګي غاړه شنه لمن سپینا کنا بل په غاړه زنګيږي تعویذونه کنا د منګي
د منګي غاړه شنا لمن سپینا کنا بل په غاړه زنګيږي تعویذونه کنا د منګي بیا په ډنډه لاهو ک منګي بیا په ډنډه لاهو ک د شیطان منګي په لپو ډکوینا کنا بل په غاړه زنګيږي تعویذونه کنا د منګي خدایا په سر یې منګی مات کړې خدایا په سر یې منګی مات کړې خدایا په سر یې منګی مات کړې چې پوږدو زلفو یې راشي سیلابونه کنا بل په غاړه زنګيږي تعویذونه کنا د منګي غاړه شنا لمن سپینا کنا بل په غاړه زنګيږي تعویذونه کنا د منګي ډېر علي عابد صاحب ډېر علي یو چک چک وړو که چک چک یا قربان نو زه فکر کوم چې یو اورېدونکی بل هم را سره شته حقیقت صاحب ته ورسره وغږېږه چې څوک دی او له کومې سیمې را سره اړیکه نیولې سمه ده زه ورځم دغه اورېدونکي ته بلې السلام علیکم وعلیکم السلام حقیقت صاحب څنګه یې جوړې تازه بیخي د خدای فضل دی ته څنګه یې جوړې راته ژوندی یې دا خو تر حقیقت اوسه صاحب خو دې پېژانده که نه دا زمونږ یار دی هر کله زمونږ سره دا بس بیخي ښه دا راته وایي چې نور همکاران دې څنګه دي او ته څنګه یې اداره کې مثال ده بیخي داسې د خدای فضل دی چې خبرې یې مه کوه فریاد صاحب سوال دی ستا طرف نه وایي پېژانده ولا بس بیخي ښه بس دا چې یو څه وخت ډېر وخت رانه ورک وي نو نن مې په تمه وم امید چې د هفتې شپه ده نو یکشنبې شپه ده نو حتما به حقیقت صاحب راغلی نو همدغسې وشول چې اوس مې در سره خبرې کېږي کور ودان فریاد صاحب اورېدونکو ته د فیسبوک مینوالو ته هم ځان معرفي که بس نه کوم اورېدونکو ته به ځان معرفي کړم حقیقت صاحب فریاد یم هغه هم پکتیا او پکینه ښه دې کړې چې راغلی دلته زموږ یا قربان خپرونې ته نو 3 لنډۍ هم راته ووایه اوس بس مننه کومه ده چې پکتیا ته مو کډې راغلي دي نو بس پکتیا نه در سره په تماس کې یم څنګه یې همکاران مو څنګه دي همکاران بیخي روغ او جوړ دي فریاد صاحب نن خو یا قربان خپرونه د 3 غبرګې لنډۍ راته ووایه بس ورته غوږ شه مهرباني وایي مسافري دې ډېره وکړه مسافري دې ډېره وکړه لویان خو پرېږده چې کوچنیان دې یادوي بله ده وایي په ژړه مه راپسې ژاړه وایي په ژړه مه راپسې ژاړه ما په دعا کې یادوه مسافر یم بله ده وایي ته خو په سرو شونډو خندېږې ته خو په سرو ته خو په سرو شونډو خندېږې زه به په وچو شونډو څه خندا کوم واه ډېره مننه فریاد صاحب خوشحاله شو چې راغلې یا قربان خپرونې ته حقیقت صاحب پوښتنه خو دې ونه کړله چې پکتیا کې خو به واورې نه وي شوي پکتیا کې واورې نه دي شوي خو په نورستان او نورو ځایونو کې شوي دي هغه پوښتنه بیا د ده نه کوه اطلاعاتو ته بیخي ډېر لاسرسی دی د خیالګل فریاد چې دی زموږ ډېر ځانګړی اورېدونکی هم د اورېدونکو ته یادونه کوو چې دی کله کله وخت نه وخت دلته راځي موږ سره بانډار کوي ځکه مو داسې خلاصې خبرې ورسره وکړې او بل اورېدونکی هم شته را سره خبرې به ورسره وکړو السلام علیکم بلې پچاس صاحب تا ته بېرته سجاد ته حقیقت ته د سولې پیغامبر ټولو محترمو اورېدونکو ته نیکونه وړاندې کوم وعلیکم سلام وعلیکم سلام ډېر په خیر راغلې ګرانه څه نومېږې مننه محمد رحیم جان زرین یم د مردکیلو منځ کلي څخه لومړی تاسو ټولو ته 4 وارو ته د سولې پیغام ټولو همکارانو اورېدونکو ته د سولې پیغام د دریمې بریا د خپلېدو مبارکي وړاندې کوم مننه کور دې ودان موږ نه خو لوبه هېرم و دوستانو لوبه مو ګټلې دا دریمه بریا ده که نه خوشحاله اوسئ
نو یا قربان خپرونه روانه ده مهرباني 3 ټپې درنه اورو کور د آباد چې طلوع بریا مبارکي درنه نو ټپې دي په چاته به ډلی وایي تبه یې درنې راپسې کېږدی تبه یې درنې راپسې کېږدی چې د بېننګه خلکو نه اورم غږونه واه واه او د زلیخې خویونه ستا وو د زلیخې خویونه ستا وو بېګناه دي لکه یوسف تهمتې کړمه واه واه او په یارانه پښیمان ته وایه په یارانه پښیمان ته وایه چې یاري دی نه کړي خو پښتو دی وساتي نه تاسو ته به کې ښه خپرونه او تر پایه منتقبه وم خوشحال اوسئ کور دی آباد دوستانو تاسو هم کولی شئ خپرونه کې برخه راسره واخلئ 0 څلور 50 0 یو شپېته شپږ شپېته اووه شپېته دا زموږ د اړیکو شمېرې دي چې تاسې موږ سره نیغ په نیغه نښلوي یو بل اورېدونکی هم پاچا صاحب تاسې راواخلئ بیا به ټپې ووایو سلام علیکم هلو سلامونه نیکې هیلې احترامات علیکم سلامونه سړی مشي څوک او له کومه ځای څخه قربان نصرت الله مجنون یم له خوست څخه په خیر راغلی مجنون صاحب کور ودان یا قربان خپرونه ده نو مسلسل 3 لنډۍ در څخه اورو قربان لنډۍ دی وایي د وړوکوالي نه مې خوښ وی د وړوکوالي نه مې خوښ وی ستاسو غوا هم نه وه زه پۍ ته درتلمه ډېر ښه داس کې بیا حالات ده چې غوی نه وه پۍ ته سره کم ورتلو صحیح وه مهرباني بله هم اورلی په پلما ورتلو پۍ خو یې نه غوښتلی مطلب دړه به یې ورو ټیکوله یا ته چې تاسو پۍ شته او که نه چاواله نه ده بله مجنون صاحب مخکې ځه مخکې لاړ شه ډېره زبردسته لنډۍ وه بله هم اورو درنه 2 د نور هم پاتې دي قربان ژوندي اوسه لنډۍ رانه هېرې شوې او سترګې کلارې کړم کبارې په دا نږدې وطن دې نه وینم مینه او د صحرایي زه یې درته وایم شاید در یاد شي داسې دا چې د صحرایي قاضي تصمیم دی په تش کاته مې له تمام کلي شړینه مجنون صاحب لاړو سترګې کلارې کړم کبارې برکیانې چې وویلې ما و چې کبریاني ښایي پاچا صاحب سترګې کلارې کړم کبارې د زړه قرار سترګې نه وینم میینه ډېر خو اصل کې موضوع دا وه چې لږ ګرمه ده دا مو که نه د ده نه وه د ده چې ته وه نه وه دغه ځای کې خو څوک چې غوا نه لري پوی ته ورتګ څنګه په بهانه ورغلی وه نو بهانه هم حدود لري نو داسې ونه اوس دی لکه تا لکه چې متر پسې راواخېست اوس هغه ټپې اندازه کوې که ښه اورېدونکی شته زه به اورېدونکي سره وغږېږم السلام علیکم وعلیکم السلام میگویی که تو در گرد مرد سترگه تو در گرد مرد سترگه یار خون سترگه زخم نایمان ډېر ښه بله که هیلی نمک نو من هیله لرم چې ریغ جوړ تابه کې ریغ وي ډېره مننه میکټیل ریغ جوړ یو ته ښه یې مننه زه داسې جوړ تیار یم چې تو سیارته ریغ وي کور د آباد څه نومېږي ګرانه مننه شکر یم درګي لږه کلی څخه بس درګي ته مه وایه چې ړنګ شې درګی د زیړه ګوله بوغ دی ړنګ بشینه مننه راځمه لنډۍ به درته ووایم مهرباني ګلابه یایي چې درګي ګرځنې زر سترېږي درګي ګرځنې زر سترېږي درګی شعر دی کې ډېر زر سترایي نه بل د درګي دانه مې پې ځوان روب کړ د درګي دانه مې پې ځوان روب کړ په نارو ستړی شوم سلګۍ نیولې یم ډېر علي بل یای چې ته تڼای نه یې درویغ یایې ته تڼای نه یې درویغ یایې
د تڼای نه یې درویش یا نه د پاکول شته نه د جک سرویس په سینه نه د پاکول شته نه د جک سرویس او مولا لای پکې معلوم دی په پیچکي پیرې یې دوې تړلې دي نه صحیح وه ډېره سمه دې غبرګه کړله بس دغه ته ډالۍ شوه دغه زموږ ګران اورېدونکي څه نوم یې د ما نه یې نوم هېر شو مدیر صاحب محترم شاکر سره دې خبرې وکړې اورېدونکو کمنټونو ته هم لږه توجه وکړه وایي چا چې په خپله په ځان کړي نه دي ګیلې کړي نه دي اوښکې تویوي نه صمیم نیازی دغه کمنټ راکوي او دا کمنټونه راته نوي کېږي نه پوهېږم څه ستونزه ده کوهر مهران هم سلامونه راکړي دي هدایت الله افغان هم موږ ته سټیکر رالیږلی قدرت الله یوبلې کې څوک مې دیدن پسې ړندېږي چا مې مرګي ته صدقې منلې دي نه آها نور زمت خان نگین سلامونه مې قبول کړی له سعودي څخه علیکم سلام وصال خوسیلی کې معراج وصال یم خپرونه مو متحده عربي اماراتو دوبۍ کې اورم هم یې ګورم خوند ورنه اخلم څو لنډۍ شمل شړل کې وفاجان ته ډالی وایي چې په خوله به وینې غرغړه کړم چاته به نه وایم د سوي زړه حالونه او زړه مې له تورو وینو ډک دی یاران چې راشي زه په زور خندا کومه خلک به بد راپسې وایي زه عادت دی د یار په سترګو زما عادت دی یار په سترګو ښکلومه او ډېره مننه ترې کوو ټپې ډېرې دي ثواب بکر خیلم سلامونه راکړي له ابوزوبینه رفیع الله باریال ته خو مو ټپې ډالۍ کړي د خیر او نوي کمنټونه به بیا ولولو حقیقت سے حجره د ټول کلی شریکه ډکې کاسې مې دلالي له کرسینه حجره د ټول کلی شریکه د نیمې شپې منګی زما لالی وهینه او ستا د حجرې بنډار څه ډول ده غمشه ستا د حجرې ملګري داسې څه دي که نه تر نیمه شپو پورې یوازې ناست داسې یو څه دي نه پوهېږم له ذهنه راغلی او د حجرې ګوټ ورپسې ګوری زما لالی به پشلېدلی کټ کې او د کال اخر د حساب وکړه که څه بد پاتې وي ډالۍ یې کړه او د سرزورۍ انجام دی ولید د چغې مخته مخته تلې کونډه دي کړم او د سرزور ښه دا خو تا ویله بېل صاحب ما هم دا ویله ونه او د ښو ځوانانو مرګ د نه وای د دلګانو مرګ د وای په ډېرانونه او لیلا زاړه شو زور یې کم شو له منګو پرېوته کوزې راډکوي نه او هغه پخوا ځواني مې نشته اوس په لکړه د تنور غاړې ته ځم هی او توره د خپل اثار کې نشته د ډوډۍ پړانګه په ما مکړه مینتونه ډېر زبردست او خدای دې د ښې ورځې خاوند کړه چې د شلیدلې لوپټې نه خلاصه شمه او پاچا صاحب مهرباني وکړه یار خو مشته بې یاره نه یم پاچا صاحب یار خو مشته بې یاره نه یم د مازدیګر په لوبو ورک دی را بشي او په ما به یې وخت ونه ړنګېږي په تا به وران کم د همزولو مجلسونه په چا به کلی کور ورانېږي په چا ورانېږي لرې لرې وطنونه او چې خدای رسول چاته په کار شي نصیب یې خوار شي په ورکړې مین شي نه رسول الله ته به ژړېږم چې د امت ښکلې د مینه نه کوي نه په تا واړه لویان غږېږي لالي اسم شه د پیغور د کړم مینه بېننګي تا وکړه جانانه د جنکو پیغور د ماته پرېښودنه او یوه د نه د دوې د نه دي زه د په کومه خطا خاورې واړوم او ښه شوه چې ستا له لورې وشوه چې ملامته درته زه نه شوم مینه او ښه ده چې تا لرمه خدایه په بندګانو دې زه هسې نه زیدم په سترګو ړوند شي راته ګوره
لکه د نوي میاشت کاږه ولاړه یم. وا نصیبه بیا دې سترګې سرې دي ماته دې بند موټی کې څه ساتلی دي نه او خلک څلور پارش په خوب کړي زه په ګولو ویشتلی زړه ټکوروم او ما په نستی ګرم کړی نه لالیا زه تا سره وچه ډوډۍ خورم. پاچا صاحب دا واوره په زون مین خلک وده دي په بل مین خلکو ته نه ورسي خوبونه. او ته مین نه ښه خوب وکړه خدای مین کړې بیا به نه درځي خوبونه. او ناره و هم ځان دې کوڼ کړی لاخري کنډه وه غږ دای درنه زمه. او چې روانېږې لاس دې راکړه چې پنه کېږې مخ راواړوه مینه. او دومره خو هم پسې ولاړه چې په کنډو پنه کېدو وژړېدم. مسافر تلې در جګه نه شوم ما دې خدای شله کړي په دواړو زنګنونه. حقیقت صاحب د لیونو اثر پکې دی په نیمه شپه را پاڅي سترګې توروي نه. ریحان موږ ته عبدالله ریحان یم وایي سعودي عرب څخه کمنټ درته کوم دا یوه لنډۍ د تاسو ټولو ته ډالۍ وي ویډیو یې هم شیر کړې ده. ژوند ده د سرو سکروټو بار یې په کاغذي اوږو دې وړم ایره دې کړم. ډېره ډېره مننه. او تاسې د درې واړه په ما ګران یای ځکه خو هر وخت یترونه در کوم. ډېر زبردست یار د صفت محتاج نه دی په ګلابونو وتر چا شیندلی. او دا ټپه د بریالی سمیم ته ډالۍ وي ځکه چې زموږ ویډیو یې شیر کړې ده. وایي سلامونه سجاد شاه ته نور هم چې لیونی همدرد نه وي قسم د ډېر دې سر ته وچویلو سونه هغه د سیند په غاړه چې په کاناډا کې چیرې ناست دی هغه ځوان. پاچا صاحب یوه لنډۍ خو کریم افغان ته هم ډالۍ که هغه د عطر خو یې رالیږلی و نو داسې او بلکل والا حقدار دی باید ورته ډالۍ کړو. نن مو ټولې باید د ده په نوم کړې څنګه دې خوښه ده تر څو یې چې نوي عطرونه نه وي رالیږلي تر هسې ما اخیست دوهم نمبر کې موږ یو وایي موږ هم خلک پکې یادوي دغه عطرونه ډېر ډېر سره یادوو مسافر هم خپرونه ګوري چې دې ته مو پام وي. یوه لنډۍ ورته ووایه ډالۍ تا وې چې غم غلطه ومه نختر صورت ته په نشو خوړم ینه. یوه به زه ورته ډالۍ کړم زلفې مې مه لنډوه مورې په سر پرې کړو ونو نه کېږي نه کیني بازونه. بله دې هم ورته ډالۍ وي چې د زلفو تار نښه کې راکړه که په قیامت یې رانه غواړې در به یې کړم. او بله دې اتوله ارمان ته ډالۍ وي چې ویشتلی مو نه یې چې جوړې ویشتلی خدای یې ویړکه خدای به دې رغوي نه ځکه چې زموږ خپرونه یې شیر کړې وایي په مخ دې بیا څپېړې رو کړې په سترګو ړوند شې پېغلې چا وهلې دي نه. او سلام ټول راته ګران خو پاچا صاحب بیا ډېر زیات یوه ټپه راته ډالۍ کړه. پاچا صاحب ورته ډالۍ کړه ځکه دغه خپرونه چې دا ده شیر کړې ده. ما یارانه کله کوله ما یارانه کله کوله سرتور ولاړ وې له خیرو دې ویرېدم. الله دې تا په چا مین کړي الله دې تا په چا مین کړي چې په تن روغ یې زړه دې پټ کوي دردونه. او یوه خبره دا ده منیر صاحب له دې وروسته څو نفرو کمنټونو کې لیکلی چې شماره راته پرېږدئ د خپرونې په سر کې به کمنټ کوو شماره همداسې کوو دواړه شمارې به د خپرونې په سر کې کمنټ ته اچوو. بس نو کوشش کوو چې خپرونې دپاره یو طریقه برابره کړو چې دویم راواخلو په ژوندۍ خپرونو کې په ژوندۍ بڼه به موږ هم ورسره وینو د خیره. دا مخکې هم کړي وه خو انیف زازي مسؤلیت اخیستی و زموږ تخنیکي همکار چې دغه پروګرام به زه سیټ کوم د خیره سیستم به منظمیږي بیا به موږ هم دوی وینو او موږ خو هسې هم ویني د خیره. دا خو به ډېر خوند وکړي او ډېری اورېدونکي دا غوښتنه هم کوي کېږي به د خیره. نو فکر کوم د خپرونې وروستۍ شیبې دي یو ساعت له اورېدونکو سره و د خیره یا قربان خپرونه مو ورته وړاندې کړي یو څو ټپې به ورسره ووایو بیا به خپرونه راټولو. زه د پړانګو میلو روغلم اول مې های کړل بیا مې ټاک وهل لاسونه او په تو به خپل همزولي جوړي په مو به خپلې جلکۍ ګوتې سرې کوي او په ټاک وتلې کې سا وکړه
چې زړه د نوي ستړي نسره جوړونه. او ستا یارانه د پروړو اور دی، نه پرې تودېږم نه مې زړه صبر کوي نه. زړګی مې غټو غمو وخوړ لکه اوبه د کمر پټه خوا وهي. حقیقت صاحب ته کل به کله د راتلو کړې زما په لاس کې درته مړاوې شو ګلونه. او دغه ټپر یې افتاب صاحب ته ډالۍ وي په زړه دې دواړه لوسه کېږدم زه مې خپلې کوژدې زیری در کوم. اذان خو صحیح موږ ته لیکي ګل په لاس درته ولاړ یمه یاره یا مې ګل واخله یا رخصت راکړه مایانه. دا زما د ماما زوی دی، بیا به ګیلمن شي که نه بیا میسیجونه کوي ستا زما ټپې کمنټونه ولې نه وایي امریکا کې دی. بس نو خوشحاله دی وي کور یې ودان. هلته ښه عطرونه هم شته والا؟ نه عطرونه نږدې شاوخوا کې هم پیدا عطرونه د دوبۍ سعودي او کویټ کې ډېر ښه عطرونه دي. بس معلومات به یې وایي چې که چا تماس نیو زموږ ځینو ملګرو ته به عابد صاحب وایي وکړي چې چا عطرونه توپې رالېږل چې ده به په خپل نوم ما ویل که داسې دی ویل چې که چا تماس نیو زموږ بس کمنټ دې پرېږدي. خو زه فکر کوم چې د عطرونو همدغه سیزن هم که نه د رالېږلو البته. عابد صاحب ته پکې څه نه وایي؟ زه مننه کوم د ټولو عطرونو کې کې دوی باید اوس خو د میدان هم جو فعال دی دلته لږ داسې هم کېږي. خو داسې هم د عابد صاحب د پیسې فکر کوم ډېرې په سختۍ ګټلی کېږي. هلته داسې نه چې موږ دوی ووایي چې موږ یې ډېرې په سختۍ ګټو تاسې یې ډېرې په اسانۍ راغواړئ. خو موږ خو ورته ویلي نه دي چې عطرونه راولېږئ. بیا چې څوک یې رالېږي ورسره به وي نو بیا موږ څه نه شو ویلی. باچا صاحب ته څه کې وایي؟ که ته وایي زما د یوه شیشګۍ یو څو میاشتې کار کوي همدغه بس ده بس زموږ هم بسه کفایت کوي. بیا چې ختم شو بیا به اعلان خپور کړو. د درخم په نوم سپرای دي هم ډېرې بیخي هغه دې تا ته راولي په نوم درخم هغه تا ته زه دلته اخلم. خو زموږ د عطرونو ریټ مه خرابوه. موږ ارماني کوډ ورته یادوو، بلوشنیل یادوو او داسې نورې ټکی ټکی کوي. زمونږ یو ملګری دوبۍ کې و هغې به چې څنګه راوکړو چې هغه دی اخر کې چې خدای پاماني حالت ته به نږدې شو بیا به ورته وویل چې سپرې نه غواړو سپرې راونه لېږئ دوی ته وایي چې راوی نه لېږي. صبر وکړه زه وګورم چې چا خو څه شی لیکلی نه دی. یو کس یوازې لیکلی دی وایي چې لکه د مار لکه چې ډېرې په تیاره مو وغوښتې. نصرت الله نیازی وایي چې بلوشنل درته ډالۍ کوم. ته صبر وکړه زه وګورم چې دا دلته دی که خارج کې دی. یاره ما ته خو دلته معلومیږي. بس نو کور دی هغه یو لیوني ته چا ویلي و چې غم ښه دی که خاري وایي مهمې دي ګونه دي خارج او دننه یې مه ګوره مهمې. بس نو وګورو چې وایي چې ما ته په سرو زرو منظور دی که د جانان د لاسه خاورې یې وي نه. په دغه عطرونو باندې بحث سره ډېر شو دوستانو. هسې موږ ټوکې سره وکړې. جلال افغان څه دي کړي وایي سعودي کې شته عطرونه سعودي کې ښه عطرونه دي وایي. دا به دوبۍ کې زه یې وګورم چې سعودي کې نشته بیا د سعودي خلک چې کله راځي یو خو به ټریک په هغه کې اخلي دوبۍ. مدیر صاحب پروفایل هم وګوري سړی چې او لوکیشن مې ولیده خو ما ته نږدې چاره اطرافو کې معلوم شو. ستا زاهد څمکنی هم وایي چې مور یې غمونو ته دې ستر کړم کمکی دې مړ وایي چې مې نه لیده غمونه. سلامونه زیدي څمکنی یم له پکتیا څمکنیو نه مو خپرونه ګورم. ډېره زیاته مننه کور دی بعد خپرونه دې شیر کړې او تا ته د یوه ډالۍ وي یوه ټپه چې د کلا شاته رنځور پروت دی که ما ور پرېږدی په دیدنې روغه. مدیر صاحب خپرونې وخت مو اوږد کړ. بلې نو داسې به وکړو چې خپرونه به راټولو کړو. دوستانو یا قربان خپرونه وه ما ساجاد شاه عصمت پاچا عبید زادران قدرت الله حقیقت زموږ د تخنیک ګران ملګري نقیب ایوبي چې ډېره خواري کوي او په کامره کې بیا له ده زیاته خواري آفتاب صاحب او همت صاحب کوي عرفان الله همت. موږ ټولو ته اجازه راکړئ تاسې چې هر چیرې یاست تر راتلونکي همدې شپې له تاسو څخه رخصت غواړو او ښه شپه درته غواړو آرام خوبونه ولرئ. نو څه ویل خو نه لرئ تاسو په اخرو کې؟ ډېره مننه ټولو نه
د پروګرام تعقیب کړی دی زموږ د خپرونې ولیدله او واورېدله مننه کورونه یې ودان دوستانو بس نو ښې شېبې درته غواړو او ښه وختونه